بسم الله الرحمن الرحيم. محترمینو یو محترم رو پښتنه کړی ده، وای که چیرې یو څوک ټماټر وکري یا پټاټې وکري یا بینډۍ وکري یا نور سبزیجات وکري او دغه سبزیجات په مردارو اوبو سره اوبوي، یعنی د ښار کوم نالې چې دا پر دا فصل باندې راخلاصي په دې سره اوبیږي، نو اوس پوښتنه دا ده چې کله دغه فصل که بینډۍ وي که پټاټې وي که ټماټر وي که نور سبزیجات وي ورسیږي پاخه سي، نو د دې خوراک کول دغه رقم خرڅول په شریعت کې څه حکم لري؟ د دې محترم ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې زموږ فقهاوو لیکلي دي او فرمایلي دي کم سبزیجات که بینډۍ وي که بانجان وي که ټماټر وي که پیاز وي دا په مردارو اوبو سره اوبه کیږي، راشنه کیږي، بیا خپل میاته رسیږي. د دغه رقم سبزیجاتو خوراک کول دا هم جواز لري، دغه رقم یې خرڅلاو هم جواز لري. البته زموږ فقهاوو لیکلي دي چې د خوړلو څخه مخکې مخکې باید دغه سبزیجات څوک یوارې پریوي، هسې نه چې پر دغه سبزیجاتو باندې نجاست پروت وي. نجاست د نجاست خوړل دا حرام دي. لهذا محترمینو کله چې دغه رقم سبزیجات چې هغه په مردارو اوبو سره اوبه سوي وي څوک یې پخوي، نو د دې پخلاو څخه مخکې مخکې باید دا څوک پریوي. شامین نم جلد 429 صفحه کې لیکلي دي: الزروع المسقیط بالنجاسات لا تحرم ولا تکره عند اکثر الفقهاء. یعنی هغه کښت چې هغه اوبه سي په مردارو اوبو سره دا نه حرامیږي او نه مکروه کیږي په نیز د اکثرو الفقهاو. دغه رقم مفتي عبدالرحمن صاحب په فتوا عباد الرحمن کتاب الحذر والاباحت 457 صفحه کې هم دا مسله راخیستې ده. لهذا محترمینو کم فصل چې په مردارو اوبو سره اوبه سي دغه فصل بیا پوخ سي ورسیږي، بیا د دې فصل خرڅلاو هم جواز لري، دغه رقم یې خوراک هم جواز لري. والله تعالی اعلم بالصواب.